نبوت ملاويدون پسنه کال نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مقام مکرمه کی تبلیغ کولو او د قوم د هدایت او اصلاح کوشش کولو خود لگی غند دلی نسیوا چې مسلمانان شوی وو او لگ غند داس خلق چې مسلمانان نو خود نبی علیه السلام امداد بی کولو اکثر د مکی مکرمه کافرانو نبی علیه السلام او دوی اصحاب کرامو رضی الله تعالی عنہ ته هر قسمه تکلیف رسولو ټول کې به ور پوری کولی او سچ بتر کې دې شو الې پر نه کولا د نبی علیه السلام تر ابو طالب هم هاغه نږدې له خلکو کې و چې مسلمان نو خو د نبی علیه السلام به هر قسمه امداد کولو د نبوت په لسم کال چې ابو طالب هم وفات شو نو کافرانو ته نور هم د هر قسمه په ازادۍ د اسلام نه د منع کولو او مسلمانانو ته تکلیف رسولو نوخه په لاس ورغله نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم په دې خیال دعایې ته تشریف یوړو چې هلته د ثقیف قبیله لویه ډله ده که چېرې دغه قبیله مسلمانه شي نو مسلمانانو ته به د دې تکلیفونو نه خلاصې او د دین د خریدو بنیاد به قایم شي حال دا رسېدلو نه پس د قبیلې درې سردارانو سره چې د لوی درجې ګڼلی شو خبرې اترې وکړې او د الله تعالی دین طرف ته یې راوبلل او د الله رسول یعنې خپل مدد طرف ته یې متوجه کړل او دغې خلکو په ځای د دې چې د دین خبرې قبوله کړې وې یا کم ناکم د عربو د مشورې مېلمستیا په لحاظ د یو نوي راغلي مېلمه خاتمېدار کړی وې صفا جواب یې ورکړو او ډېر په بېروخۍ او بد اخلاقۍ سره پیش راغلل هغوی دا هم خوښه نه کړه چې نبی علیه السلام دلته پاتې شي کوم خلک یې چې سرداران ګڼلي وو او ورسره یې خبرې کړې وې چې دوی به شریفان وي او په ادب به خبرې وکړي په هغوی کې یو ویل چې او هو بس هم ته الله نبی جوړ کړی او رالیږلی دویم ویل چې الله ستا نه سوا نور څوک نه موندل چې هغه یې رسول رالیږلی وې دریم ویل چې زه تا سره خبرې کول نه غواړم ځکه که چېرې ته واقعي نبی یې څنګه چې ستا دعوه ده نو ستا خبرې نه انکار کول د مصیبت نه خالي نه ده او که چېرې دروغ وې نو زه داسې سړي سره خبرې کول نه غواړم دې نه پس دغې خلکو نه ناامیده کېدو سره نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم نورو خلکو سره د خبرو کولو اراده وکړه ځکه چې دوی خو د همت او استقلال غرو هوی چا قبوله نه کړه بلکې په ځای د دې قبلولو یې نبی علیه السلام ته وویل زموږ د ښار نه زر وځه او چرد چې ستا د خوښې ځای وي هلته لاړ شه نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم هر کله چې د هغوی نه ناامیده شو او واپس کېدو نو دغې خلکو د ښار هلکان ورپسې کړل چې ورپورې ټوکې وکړي لاسونه ورپسې وپړقوي په کاڼو یې ولي تر دې چې د نبی علیه السلام دواړه بڼې د وینې په وتلو رنګ بنګ شوې نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم هم په دې حالت کې واپس شو کله چې په لار کې یو ځای د دې شریرانو نه به امن شو نبی علیه السلام دا دعا وغوښتله ای الله تعالی تا د شکایت کوم زه د خپلې کمزورۍ او بېوسۍ او په خلکو کې د ذلت او رسوایۍ ای هر ارحم الراحمین ته د ضعیفانو رب او ته زما پروردګار یې ته ما چا ته حواله کوي چې اجنبي پردی چې ما ویني تندی ترې وکړي یا چې دشمن ته چې هغه تا ته ما په قابو ورکړه ای الله تعالی که چېرې ته ما نه ناراض یې نو ما ته د هېڅ چا پروا نشته ستا حفاظت ما نه بس دی زه ستا د مخ د هغې رڼا په توفیل په کومې سره چې ټولې تیارې روښانه شوي او په کومې سره چې دا دنیا او آخرت ټول کارونه سمیږي د دې خبرې نه پناه غواړم چې په ما باندې د ستا غوسه وي یا ته ما نه ناراضه یې ستا ناراستیا تر هغه وخته پورې لرې کول ضروري دي تر څو چې ته راضي شوی نه یې ستا نه سوا نه طاقت شته او نه قوت د مالک المنشان قحار د بطي باندې جوش راتللو چې حضرت جبرائیل علیه السلام راغې د سلام نه پس یې عرض وکړو چې الله تعالی ستا د کوم هغه خبرې چې تا سره وشوې واورېدې او د هغوی جوابونه یې هم واورېدل او یوه فرشته د هغې متعلق د غرونو خدمت دی تاسو ته یې رالیږلې ده چې تاسو څنګه غواړئ نو دې ته حکم ورکړئ دې نه پس هغې فرشتې سلام وکړو او عرض یې وکړو چې زه تاسو ارشاد فرمایې زه د هغې تعمیل وکړم که چېرې ارشاد وي نو د دواړو طرفونو غرونه به یو ځای کړم چې په هغې کې به دا ټول په منځ کې چخړې شي او که نوره څه سزا تاسو تجویز کوئ وفرمایئ نبی علیه السلام رحیم و کریم ذات جواب ورکړو چې زه د الله تعالی نه د دې امید لرم که چېرې دوی مسلمانان نه شو نو دوی په اولاد کې به داسې خلک پیدا شي چې د الله تعالی بندګي او عبادت به کوي دا دی اخلاق دا حق کریم ذات چې د چا مونږ خلک نیو اخلو.
من بلغ غوندی تکلیف یا د چا معمولی غوندی کنزل کولو سره داسې د اور په شان لمبه شو چې بیا ټول عمر د هغې بدله نه خلاصیږي. ظلم د پاسه ظلم په هغه باندې کوو او دعوه کوو د خپل محمدي کېدو او د نبي تعبیداري. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سره د دې دومره سخت تکلیف او مشکت نه نه خیری کوي نو څه بدله.